السلام علیکم کتن کو د پاکستان او د انگلند ترمنز اچ کم فائنل مقابله دا غو په سوخ رستو شروع کیدو دا غیره پاره چره نه صرف د سواد بلکې د پوره ملک چې څومره کرکټ شایقین دي هغه پر امید دي او هغه دا توقعات چې پاکستان به داسه لشره ورلد کپ په خپل نوم کوي او ډیره موده پس په یو ځل بیا ورلد کپ چې کم دغه ټرافی ده به پاکستان ترازی دا شنه کی د سواد چې څومره لوبغاړي دي خصن د کرکټ لوبغاړي دي هغه هم ډیر پر امید دي دا وخت زه د سوات یو مشهور د ټورنل لوی گراسی گراوند کې موجود یم عدالت چې کم دا سپورتس پویلن اکیډمی دا په دې کې موجود یم عدالت هم ډیر خلوب غاړي دي او د دین هم ډیر خلوب غاړي چې هغه تلی دي او د پاکستان د لپاره لبیګي گیم کوي زموږ سره یو ډیر سینیئر کلاړی حمزه چې د سوات سیمې سره تعلق ته هغه دلته د اکیډمی کې موجود دی خپل پریکټس هم کوي حمزه ډیر مننه وخت راکول دا راته وایي چې فائنل میچ روان دی فائنل ته خوراغ لري خیر سره وسګنې امید دي د کم کلاړي نه دی وسنګ سګنې څنګه گیم به پېښ کوي او کم زیات توقعات دي چانه دي بسم الله الرحمن الرحیم زموکو پاکستان چې څنګه سیم فائنل کې لبو کړ نو ډېر خلبه یو کړم غوای چې اقا شان دی لبو فائنل کې مو کې زموږ تاسو ګره بابر اعظم او رضوان تیر سیم فائنل کې په پام کې رالو افتخار پام کې شاده پام کې نو دوی خپل لبو و کې ان شاء الله زم دوه غانې دوه سره فائنل بغټو او باران امکان دی خدای پاک دې چې باران ونه شي او پوره میچ دی وشي ٹھیک ده او که باران بګیو شو بیا به میچ مزه ونه شي او بیا میچ مزه نه ای چې باران ونه شي او پایو دا یو فائنل لایسنس دی د پاره نو رولز پکار دی چې مطلب په دې سي ډیټ پایندا فائنل بیا وګي ک پرس ک باران شو نو چې پاغه ټیم باندې پر میچ شي ټیک دا بیا وخونی دو هر یو کس او هر یو کلاړي دغه دعاګانې کوي چې خدای دې موسم خه کی باران ونه شي چې دغه میچ کم دی دا پوره شي د اعظم سره حمزه او تاسو دې خبري واري ډیر مننه یو بل کلاړي سره موجود دی ازر چې هغه گیم کوي دلته او د خپل د ټیم نړۍ امیدونه ساتي اداره ته چې څه احساسات دي نو ان شاء الله مونږ خو پوره امید یو ځکه 1992 کې چې څنګه مونږ ورلد کپ زمونږ لاره وړ او زمونږ ګریټ عمران خان د قشان به ان شاء الله بابر اعظم مونږ لاره ورلد کپ راوړي او د خیر سر حارث روف نه ډیر زیات توقعات دي او شاهین افریدی نه ځکه دا داسې بالران دي چې اني ټایم لکه به میچ دی او د پاکستان طرف ته راوړل شي او دا ډیر تګړه فاست بالران دي او دې سره سره د انګلند په ټیم باندې زمونږ یو پریشر شته لکه اول نیم یو پریشر شته انګلند ځان له یو بهترین ټیم دی خو د پاکستان په انګلند باندې یو پریشر ای نو ان شاء الله دا غ پریشر فائدہ به وټاوي زمونږ کلاډیان او ان شاء الله ورلد کپ په موږ لراوړي او کله کې باران شو نو باران خو موږ ځکه نه غواړو موږ یو غیرتی قوم یو موږ په غیرت باندې ان شاء الله ورلد کپ ګټل غواړو باران نه غواړو موږ چې میچ وشي که هر یو ګټي هار جیت د گیم یې سره خو ان شاء الله پاکستان به گیم الله دې موسم خو کې چې باران باندې شي ډېر زیات مننه تاسو نوم سره یو اداره ته وایي چې سبا غواړي د دغه نانی میچ حوالی سره بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم فواد دی او ان شاء الله تعالی نانی میچ چې ان شاء الله پاکستان به ګټي ځکه پاکستان سره بولینګ خده او ان شاء الله 92 ورلد کپ یاد چې هغه تازه کې ان شاء الله او بالنګ چې ده ماشاءالله زمونږ د پوره ټیمانو نه خو بالنګ دی راکا ینګ بالنګ دی ان شاء الله تعالی حارث روف او شاه انشاء ونن خو بالنګ کوي هغه نه توغه در دوی د سره خپل نوم وای څنګه چې ملګری خبرو کړه چې بالي نو بالي سره سره بیټینګ هم خو په کار چې خټ ټارګټ هم کیدو نو په بیټینګ کې چې سو مې شته کنه اوس غړي چې نن په بیټینګ څنګه کیږي زما نوم محمد غنی دی او بیټینګ زمون ټولو نه ډیر امیدونه بابر اعظم او رضوان بل جګو ټول ټورنمنت کې فارم کې نو او سیمی فائنل کې فارم کې را لې دواړه او دواړه 50 نیو جو زمونږ دغه جوړې نه ډیر زیات امید لرو او غنه پس میډل اډر هم زمونږ ډیر مضبوط دی افتخار پاور هټینګ کوي او شاداب شو نواز شو او اوورال زمونږ کم ټیم کمبینیشن دی بیټینګ به ان شاء الله ښه ټارګټ هم سیټ کولای شو څنګه چې ساوث افریقا خلاف زمونږ کانفیډنس لیول برابر شو ښه بیټینګ وکړو او چیز هم زمونږ ښه دی او بالینګ هم ښه دی جو ان شاء الله او فیلډینګ هم ښه کوي د 1992 په شان دی به دا ورلد کپ ګټو ولې چې هلته هم نیوزیلینډ نه مونږ سیمی فائنل ګټلی وو او اپسیډ نه پس مونږ کوالیفای کړی وو سیمی فائنل ته جو آی تھنک مونږ به دا میچ ګټو ان شاء الله هغه زړه یادونه تصویر وو بالکل هغه هایلایټ ګورو او ځان خوشاله وو ان شاء الله نن به پرمننت خوشحالي ګو ان شاء الله ډیر مننه تاسو دې کلاریانو خبرې وو یی دغه شنه کې د سواد چې څونو خلک دی او قسم د کرکټ شایقین دي هغه هم دغه شنه کې پر امید دي چې وای ډیر موږ پس په پاکستان چې دا ورلد کپ ګټي دا T20 ورلد کپ چې کم دی دا په خپل نوم کوي خو دلته یو خبر ده چې ټول خلک دا دعاګانې غواړي چې الله اسمان شین کړي چې باران ونه شي نو د میچ مزه چې کم ده هغه به بیا ډیر زیات شي خوندور شي دا د دې د سواد د کلاریانو احساسات سره مشارک کړو تر دې د خپل قربان مراد علی خان اجازه ترکړي د الله په امان